په ای سی ټي باندې موږ او تاسې کلاس شروع کړی و، درسونه مو شروع کړي وو چې په هغې کې موږ او تاسې په لومړي درس کې ای سی ټي باندې خبرې کړې وي، عموما ای سی ټي باندې. په دویم درس کې موږ او تاسې په اف جي او په ارډر بلاک باندې خبرې کړې وي. راځو په دې ویډیو کې موږ او تاسې په بریکر بلاک باندې، همدارنګه په ارډر بلاک باندې او په اف جي باندې یو څه مهمې خبرې کړو. دغه ویډیو ستاسې لپاره ډیره مهمه ده، یعنې په دې درس کې به موږ او تاسې ډیرو مهمو نکاتو ته اشاره وکړو. همدارنګه ارډر بلاک به موږ او تاسې په صحیح توګه نور هم وپېژنو، همدارنګه اف جي به موږ او تاسې نوره هم وپېژنو، او ورسره به موږ او تاسې په بریکر بلاک باندې هم خبرې وکړو. ګورئ، د سمارټ مني موږ او تاسې ویل چې مارکیټ اصلا موږ سره کنټرول کوي سمارټ مني، او د سمارټ مني انټري نکات چې دي هغه ارډر بلاک او اف جي دي. راځئ موږ او تاسې به یو څه نورې خبرې هم وکړو. هغه ملګري چې هغوی کوم مشکل لري یا غوښتنه لرئ یا پوښتنه لرئ، نو هر درس چې زه تاسې ته اپلوډ کوم کوشش کوئ چې هغې ته کمنټ کوئ چې موږ په دې ځای کې دغه ډول مشکل لرو، نو زه به انشاءالله هغه په بله ویډیو کې به زه ستاسې همغه کمنټونو ته ځواب هم درکوم، تر څو ستاسې کوم مشکل چې لرئ تاسې په هغې باندې پوه شئ. بل هغه ملګري چې زما په دې چینل کې نوي دي، مهرباني وکړئ زما همدغه چینل میراج شینواری در سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه زما میراج خان سکلز په نامه کوم دوهم یوټیوب چینل چې دی هغه هم در سره سبسکرایب کړئ. راځو نن موږ او تاسې یو څه نور ارډر بلاک کې خبرې کوو، اف جي کې خبرې کړو، او همدارنګه په بریکر بلاک باندې هم موږ او تاسې خبرې کړو. ګورئ، که چېرته تاسې ارډر بلاک او اف جي په صحیح توګه وپېژنئ، نو زه وایم بل هیڅ شي ته به هم ستاسې په مارکیټ کې ضرورت نه وي. چې چېرته تاسې اف جي او ارډر بلاک وپېژنئ او تاسې انتظار وکړئ چې مارکیټ له تاسې سره اف جي او ارډر بلاک ته شي، اف جي او ارډر بلاک ته راشي او بیا هلته تاسې انټري وکړئ، نو انشاءالله تاسې به حتما په مارکیټ کې پروفیټیبل یاست. زه راځم او خپل چارټ به راخلاص کړم. دا د ما چارټ راخلاص کړ او په دې کې ما تیار لومړی رسامي کړل تاسې ته ارډر بلاک، او په ارډر بلاک کې موږ تاسې یو څه نورې خبرې کړو تر څو د ارډر بلاک موضوع تاسې کلیر شي. عموما په مارکیټ کې موږ تاسې دوه ډوله حرکتونه لرو، یو بولش حرکت لرو او بل بیرش حرکت لرو. مطلب دا مارکیټ ښکته ځي، مارکیټ پورته ځي. په ساده ژبه مارکیټ لوړ رواني، قیمتونه لوړ رواني، بیا مارکیټ ښکته رواني، قیمتونه په ښکته رواني. چې په مارکیټ کې موږ تاسې دا دوه ډوله حرکتونه لرو، چې پورته حرکت ته موږ تاسې بولش حرکت وایي، مارکیټ بولش دی. ښکته حرکت ته موږ تاسې بیرش حرکت وایي چې مارکیټ ښکته دی. اوس رادرومو موږ تاسې وویل چې کله موږ سره مارکیټ پورته رواني او په دې جریان کې موږ تاسې سره سور کینډل جوړ شي، دغه کینډل زموږ ستاسې دپاره ارډر بلاک یا چې دی اوبي ده، ارډر بلاک یې اوبي ده. دغه کینډل موږ ستاسې لپاره ارډر بلاک دی چې ما دا رسم کړل. که هغه ملګري نه وي پوه شوي، تاسې دوهم درس وګورئ، انشاءالله د دې به نورې تشریح ته ضرورت نه وي. زه راځم او یو څه نور معلومات دلته تاسې ته لیکم. تاسې کوشش وکړئ د ارډر بلاک نوټ سره تاسې دغه موضوعات اضافه کړئ تر څو تاسې په دې باندې پوه شئ. صحیح ده؟ ښه، دلته تاسې ګورئ ما ځان سره تیار ارډر بلاک ولیکل. ارډر بلاک په اصل کې موږ تاسې سره انټرنل رینج لیکویډیټي ده. صحیح ده؟ او بله مهمه خبره دا تاسې ځان سره په کتابچه کې نوټ کې ولیکئ چې د سمارټ مني انټري پوینټ چې دی هغه موږ تاسې سره اوبي یا ارډر بلاک دی. صحیح ده؟ یعنې سمارټ مني قدم یا حرکت چې دی هغه موږ تاسې په اوبي کې ښودلی شو، او موږ تاسې باید دا په ذهن کې ځای په ځای کړو چې سمارټ مني چې کله انټري کوي نو سمارټ مني چې دی په اوبي کې یا په ارډر بلاک کې انټري کوي. صحیح ده؟ دغه جمله به تاسې په ذهن کې کېده چې سمارټ مني چې دی په اکثره وخت په ارډر بلاک او اف جي باندې څه کوي، په ارډر بلاک او اف جي باندې انټري کوي. صحیح ده؟ او بل موږ تاسې سره مهم اف جي او ارډر بلاک کوم دي؟ مهم اف جي او ارډر بلاک موږ تاسې سره عموما د 4 هاور او زه به ولیکم او د ډی اوبي موږ تاسې سره چې دي، ډی اوبي موږ تاسې لپاره ډیر مهم دي. صحیح ده؟ د 4 هاور او د ډی اف جي موږ تاسې لپاره ډیر مهم دي. نو موږ تاسې ارډر بلاک یو څو نورې خبرې ور اضافه کړي. یو دا چې دا په اصل کې موږ تاسې سره انټرنل رینج لیکویډیټي ده. بل د سمارټ مني حرکت یا قدم چې موږ تاسې غواړو چې معلوم کړو، نو هغه به موږ تاسې په اوبي کې ګورو. یعنې سمارټ مني چې اکثر انټري کوي دوی په ارډر بلاک باندې انټري کوي. صحیح ده؟ سمارټ مني چې اکثر انټري کوي دوی په ارډر بلاک باندې کوي، او ارډر بلاک موږ تاسې ته د سمارټ مني حرکت راښیي چې په کوم ځای کې ارډر بلاک شتون ولري. موږ تاسې وایو چې مارکیټ بیرته دې ځای ته راځي او په دې ځای کې له مارکیټ سره سمارټ مني هم یو ځای کېږي او مارکیټ په څه کېږي؟ مارکیټ په
پورته ځي. مونږ تاسې دا هم ویلی شو چې په اوبي کې یا په ارجر بلاک کې په زیاته اندازه سره بای او سیل کیږي. صحیح ده. اوس مثال مارکیټ په دې ځای کې مونږ تاسې سره پورته روان دی او دلته مونږ تاسې اوبي شتون لري، نو مونږ تاسې په دې باندې پوهیږو چې په دغه ارجر بلاک باندې سمارټ مني انټري کیږي او په دې ارجر بلاک باندې تر ټولو زیاته اندازه څه کیږي، تر ټولو زیاته اندازه بای پوزیشنونه نیول کیږي. صحیح ده. مونږ تاسې باید په ذهن کې دا ځان سره کیو چې سمارټ مني یا غټ بانکونه یا انسټیټیوشنل یا غټ ادارې هغه کسان چې په زیاته اندازه پیسې لري دوی راځي او په ارجر بلاک باندې انټري کوي. که چېرته مونږ تاسې بولش ارجر بلاک ولرو، ګورئ مونږ تاسې ارجر بلاکونه په دوه ډوله لرو، یو بولش لرو یو بیرش لرو. کله چې مارکیټ پورته روان او په دې مسیر کې مونږ تاسې سره چې اوس دغه ارجر بلاک کوم شتون لري دې ته مونږ تاسې وایي بولش ارجر بلاک. کله چې مونږ تاسې سره بولش ارجر بلاک جوړیږي نو مونږ تاسې په دې پوهیږو چې مارکیټ چې هر کله دغه ارجر بلاک ته راغی په دې ارجر بلاک باندې به په زیاته اندازه سره بای پوزیشنونه نیول کیږي. سمارټ مني به په دې ځای باندې بای پوزیشن نیسي او مارکیټ په ځان سره څه کوي، مارکیټ په ځان سره پورته بیسي شو. چې د سمارټ مني انټري پوینټ، د سمارټ مني انټري پوینټ چې دی هغه موږ سره ارجر بلاک دی چې اکثره سمارټ مني په دغه ارجر بلاک باندې څه کوي، په دې ارجر بلاک باندې انټري نیسي. او موږ تاسې سره ارجر بلاک چې دی د 4 هاور او د ورځنی ارجر بلاک چې دی دا زموږ ستاسې دپاره تر ټولو مهم ارجر بلاک دی. اوس راځو موږ تاسې دلته په چارټ کې هم تاسې ته وښیم. ګورئ تېره ورځ ما تاسې ته یو حرکت ښودلی په دویمه ویډیو او په لومړۍ ویډیو کې په دې هیله چې تاسې کتلي وي. اوس له دې ځای نه موږ تاسې سره مارکیټ څه دی، مارکیټ اپ روان دی. صحیح ده. یا که بیخي تاسې راشئ او له دې ځای څخه هم مارک کړئ نو دلته به هم تاسې ته دا وښودل شي. بیخي له دې ځای څخه تاسې دا حرکتونه وګورئ. ټیک شو. دا حرکتونه وګورئ نو تاسې به په ډېر ښه شکل باندې پوه شئ. نو اوس ګورئ موږ تاسې سره په دې حرکت کې دغه ځای ارجر بلاک دی. صحیح ده. دا وینئ دا موږ تاسې لپاره ارجر بلاک دی. په دې ځای کې چې مارکیټ په دغه ارجر بلاک ته دومره خاص ریسپیکټ نه دی ورکړی، زموږ ستاسې لپاره دا ارجر بلاک دی او دا کینډل هم موږ ستاسې لپاره یو ارجر بلاک راتللی شي. صحیح ده. زه دا هم رسموم ځکه دا هم په بای حرکت کې دی. صحیح شو. مارکیټ همغې ځای ته راغلی، ټارګیټ ستا کوم ځای او ټارګیټ ستا دغه ځای. صحیح ده. دا ځای ستا ټارګیټ او دلته ګوره مارکیټ همغه ټارګیټ ته ځان رسولی. ټیک شو. اوس په دې مسیر کې دلته موږ تاسې لپاره ارجر بلاک کوم ځای دی، ارجر بلاک موږ تاسې لپاره دغه کینډل دی. ګوره دا د 4 هاور چارټ دی. صحیح شو. ارجر بلاک زموږ ستاسې لپاره دغه کینډل دی چې مارکیټ همدغه ارجر بلاک ته راغلی او له همدې ځای څخه سپورټ شوی ستا ټارګیټ دغه ځای دی. ټیک شو. دا وینې ستا ټارګیټ دا ځای و د انټري. ګوره مارکیټ دا ټارګیټ تا دپاره هیټ کړی دی. صحیح شو. موږ تاسې لپاره 4 هاور ارجر بلاک ډیر زیات، یعنی د 4 هاور ارجر بلاک موږ تاسې ته د سمارټ مني انټري راښیي چې سمارټ مني په دغو ځایونو کې انټریانې کوي. اکثر چې سمارټ مني مارکیټ ته داخلیږي هغه په 4 هاور ارجر بلاک په 4 هاور اف یو جي باندې څه کېږي، مارکیټ ته داخلیږي. بیا مارکیټ چې تېره ورځ دا حرکت شو په هغې ویډیوګانو کې ما تاسې ته مارک کړي. په دې ځای کې موږ تاسې دغه ارجر بلاک لرو که نه، دا وینې دا ارجر بلاک لرو او ما تاسې ته ښودلی مو چې زموږ ټارګیټ کوم ځای دی. زموږ ستاسې ټارګیټ دا های دی. دا وینې دا های دی. نو مارکیټ څه وکړل، مارکیټ دا های څه کړه، ټارګیټ کړه. اوس که چېرته نیوز دلته به زه تاسې ته دا وښیم په دې ځای باندې په دغه شکل باندې. صحیح شو. که چېرته نیوزونه یا خبرونه منفي رانشي او دغه جګړې دغه همداسې دوام ونه کړه نو بیا به مارکیټ موږ سره څه ډول حرکت کړي، مارکیټ به راځي او دغه ارجر بلاک څخه به څه کړي، دغه ارجر بلاک څخه به حرکت کړي په دغه شکل باندې. ګورئ په دغه شکل باندې به مارکیټ حرکت کړي، دې ارجر بلاک ته به راځي او له دې ارجر بلاک نه به دغه ځای ټارګیټ کړي. زه به د دې رنګ سپین ته واړم تر څو ښه ښکاره شي تاسې ته. صحیح شو. مارکیټ په موږ تاسې سره نیکسټ حرکت چې کړي دا په دغه شکل باندې ترسره کوي. صحیح ده. نو موږ تاسې کولی شو په دغه شکل باندې ارجر بلاک چې کړو، ارجر بلاک ځان ته رسم کړو. په ارجر بلاک باندې مې نورې خبرې ځکه وکړلې چې په ټول آی سی ټي کې او همدارنګه اکثره ټریډران چې توجه کوي هغوی ارجر بلاک اف یو جي ته کوي. که چېرته ارجر بلاک اف یو جي تاسې په ښه شکل سره زده کړئ نو انشاءالله تاسې به په مارکیټ کې هیڅ ډول مشکل ونه لرئ. بله مهمه خبره دا چې د ټرین پیژندنه ډیره مهمه ده چې تاسې ټرین وپیژنئ چې موږ تاسې په کوم ټرین کې شتون لرو. اوس مهال موږ تاسې په بای ټرین کې شتون لرو، یعنی مارکیټ مسلسل پورته روان دی. په غټ ټایم فریم کې تاسې وګورئ مارکیټ همداسې مسلسل پورته روان دی. نو باید په دې ځایونو کې موږ تاسې سیل
پوزیشن ونه نیسو. سیل پوزیشن موږ تاسې هلته نیسو چې په غټ ټایم فریم کې دلته مارکیټ موږ تاسې سره چینج شي، نو موږ تاسې به بیا سیل پوزیشن نیسو. صحیح ده. اوس مهال مارکیټ موږ تاسې سره په بای ټرینډ کې دی، نو موږ تاسې کولی شو په 4 هاور ارج بلاک په 4 هاور اف ای جي باندې له مارکیټ سره داخل شو او لوړ بای پوزیشنونه چیک کړو، لوړ بای پوزیشنونه ونیسو. نو زموږ اساسي نیکسټ ټي پي چې دی هغه دغه ځای دی چې تقریبا زموږ اساسي نیکسټ ټي پي څومره ده. دا به زه وګورم چې زموږ اساسي نیکسټ حرکت همدغه تقریبا $4,900 زموږ اساسي نیکسټ حرکت ته چې اوس تقریبا 4,810 کې مارکیټ قیمت لري، هغه به راځي تر 4,800 پورې، 4,806 پورې به انشاءالله مارکیټ راځي، یا شاید تر دغه ایکویلیبریم پورې راشي او مارکیټ له دې ځای نه پورته حرکت وکړه. نو مونږ تاسې اوس مهال صرف ارډر بلاک باندې خبره کړې چې ارډر بلاک په اصل کې مونږ تاسې سره یو انټرنل رینج لیکویډیټي ده چې په کوم کې په زیاته اندازه سره سمارټ مني بای او سیل پوزیشنونه نیسي. صحیح ده. تاسې به دا په ذهن کې باید ځای په ځای کړئ چې په ارډر بلاک کې سمارټ مني په زیاته اندازه سره داخليږي او دوی په زیات اندازه سره په دې ځای کې دوی څه کېږي انټریانې نیسي. ټیک شو. دا زموږ ستاسې دپاره ارډر بلاک شو. بله دا چې ارډر بلاک مونږ سره چې دی د سمارټ مني حرکت ښیي. ارډر بلاک موږ تاسو ته دا ښیي چې په دې ځای کې سمارټ مني مارکیټ ته داخلیږي او په دې ځای کې سمارټ مني دغه قدم دی د حرکت دی، په دې ځای کې مارکیټ ته داخلیږي او دې ځای کې ته هم ورسره داخل شه. صحیح ده. چې موږ تاسو سره د سمارټ مني حرکت چې غواړو درک کړو په کوم ارډر بلاکونه موږ ستاسې دپاره صحیح دي. د 4 هاور ارډر بلاک موږ ستاسې دپاره تر ټولو بیسټ ارډر بلاک دی. که غواړئ چې سمارټ مني سره مخ ته لاړ شئ، سمارټ مني سره قدم په قدم لاړ شئ، نو 4 هاور ارډر بلاک تر ټولو بیسټ او غوره دی. صحیح ده. تر ټولو ښه ارډر بلاک چې دی هغه موږ ستاسې لپاره 4 هاور او ورځنی ارډر بلاک دی چې مارکیټ اکثره په دغه نکاتو کې انټري کوي. بل موږ تاسې په اف ای جي باندې هم یو څه خبرې کړو تر څو ستاسې د اف ای جي موضوع هم څه شي، اف ای جي موضوع هم کلیر شي او بیا تاسې په هغې کې کوم مشکل ونه لرئ. اف ای جي هم موږ تاسې سره هم په بولش حرکت کې جوړېدی شي، هم په بیرش حرکت کې جوړېدی شي. چې دغه مثال ما تاسې ته د بولش حرکت درکړه. مارکیټ مسلسل پورته روان دی او په دغه جریان کې مارکیټ زموږ ستاسې لپاره چې پرېږدي فیر ویلیو کې پرېږدي یا اف ای جي پرېږدي چې په دغه اف ای جي باندې موږ تاسې څه کولی شو، په دغه اف ای جي باندې موږ تاسې بای پوزیشن نیولی شو. صحیح ده. نو دغه زموږ ستاسې دپاره بولش اف ای جي ده چې کله مارکیټ پورته روان وي او په دې مسیر کې دی اف ای جي پرېږدي، نو دې اف ای جي باندې بیا موږ تاسې بای پوزیشن نیسو. صحیح ده. اف ای جي چې موږ تاسې سره غوره ده هغه د 4 هاور او 1 ډې اف ای جي ډېره مهمه ده. صحیح ده. ګورئ اف ای جي موږ تاسې سره اف ای جي زه به دلته راشم دا به ولي ګورئ اف ای جي چې ده موږ تاسې سره لومړی دا چې اف ای جي د سمارټ مني انټري پوینټ دی. موږ تاسې باید په دې باندې ځان پوه کړو چې سمارټ مني انټري پوینټونه ما تاسې ته ویل چې یو ارډر بلاک دی او بل موږ تاسې سره اف ای جي ده چې اکثره وخت چې سمارټ مني داخلیږي هغه په اف ای جي باندې مارکیټ ته داخلیږي او همدارنګه په ارډر بلاک باندې داخلیږي مارکیټ ته. صحیح ده. په اف ای جي کې موږ تاسې دا ښیو چې اف ای جي د سمارټ مني یو انټري پوینټ دی موږ تاسې سره. صحیح ده. بل بیسټ اف ای جي چې موږ تاسې سره غوره اف ای جي ده هغه د 4 هاور اف ای جي ده او د 1 ډې اف ای جي ده چې اکثره سمارټ مني چې داخلیږي هغه په 4 هاور اف ای جي او همدارنګه په ډې اف ای جي کې داخلیږي. همدارنګه 1 هاور ارډر بلاک اف ای جي هم موږ تاسې سره نتیجه ورکوي خو په هغه شکل یې نه ورکوي لکه څنګه چې 4 هاور او د ډې اف ای جي او ارډر بلاک نتیجه ورکوي، 15 منټ هم نتیجه ورکوي. خو چې تاسې غواړئ په ښه شان باندې ټریډینګ وکړئ، لومړی باید تاسې دا درک کړئ چې مارکیټ موږ تاسې سره په کوم حال کې دی. صحیح ده. نو بیا انشاءالله تاسې له هغې څخه کار اخیستلی شئ او له ګټه ترې اخیستلی شئ. صحیح ده. وګورئ په دې ځای باندې موږ تاسې د بای پوزیشن دپاره په دې اف ای جي باندې بای پوزیشن نیولی شو. ټارګټ به زموږ ستاسې دا هی چې کله مارکیټ موږ تاسې سره سیل طرف ته ښکته را روان وي، نو دغه د اول کینډل او د دریم کینډل په منځ کې چې کوم دوهم کینډل دی دا زموږ ستاسې لپاره چې دی فیر ویلیو ګپ دی او په دې کینډل باندې تاسې کولی شئ یا په دې اف ای جي باندې تاسې کولی شئ سیل پوزیشن ونیسئ په دغه شکل باندې. صحیح ده. نو ګورئ اف ای جیانې مهمه دا ده چې اف ای جیانې تاسې سره په ټرینډ کې جوړې شي چې موږ تاسې اوس په بای ټرینډ کې یو، سیل ټرینډ کې یو، کوم ټرینډ کې یو چې کله تاسې په دې ټرینډ باندې ځان پوه کړو چې موږ اوس په بای ټرینډ کې یو یا په سیل ټرینډ کې یو، نو بیا به تاسې په همغه شکل باندې ځان ته څه کوئ، په همغه شکل باندې به تاسې ځان ته تحلیل کوئ. موږ تاسې سره اف ای جي په دغه شکل باندې هم جوړېدلی شي. صحیح ده. ګورئ دوه کینډلونو په منځ کې چې په شډوګانو سره هم یو خالیګاه شتون لري، نو دې ته هم موږ تاسې څه ویلی شو، دې ته هم موږ تاسې فیر ویلیو ګپ اف ای جي ویلی شو. صحیح ده. دا هم زموږ ستاسې دپاره
یو د بای پوزیشن دپاره څه شی دی اف یو جي د مارکیټ په بیرته همدې اف یو جي ته راځي او له دې ځای نه څه کېږي مارکیټ په له دې ځای څخه سپورټ کېږي. بله خبره دا چې اف یو جیانې اکثره وخت د غټ ټایم فریم اف یو جیانې چې هغه موږ سره په فور هاور کې راځي یا په ډی کې راځي دغه اف یو جیانې یا عموما کې دغسې په شډو سره چې کومې اف یو جي جوړې شوي دا موږ تاسې سره دې ته موږ تاسې میګنیټک اف یو جي ویلی شو یعنې مقناطیس لرونکي اف یو جیانې. اوس موږ تاسې یو مقناطیس لرو که نه موږ تاسې وایو چې والا دا مقناطیس ښه اوسپنه راکش کړي یا ښه اوسپنه ځان پورې نښلي نو دغه شکل دغه اف یو جي هم د غټ ټایم فریم اف یو جیانې هم موږ تاسې سره په دغه شکل باندې کار کوي چې دا قیمت ځان ته د مقناطیس په څیر باندې ځان ته یې راکش کوي یعنې د 4 هاور ټایم فریم د ډی او د 1 هاور دغه اف یو جیانې مقناطیس په څیر باندې کار کوي یعنې مارکیټ کې قیمتونه ځان طرف ته راکش کوي مارکیټ ځان طرف ته راولي چې دې ته موږ تاسې میګنیټک اف یو جي هم ویلی شو. بل اکثره وخت په مارکیټ کې په دغه ډول اف یو جي موږ تاسې سره جوړېږي چې مارکیټ په دې ځای کې روان وي په دغه شکل باندې ګورئ زه دلته تاسې ته مارکیټ په دغه شکل روان وي یو دم بل کینډل په دې ځای کې جوړ شي په دې ځای کې جوړ شي او په دې منځ کې دا خالیګاه شتون لري دلته خالیګاه چې دغه ته هم موږ تاسې څه ډول اف یو جي ویلی شو میګنیټک اف یو جي یا موږ تاسې سره اکثره وخت دا چې کله مارکیټ اوپن کېږي په دې وخت کې جوړېږي یا کوم مهم نیوز راځي هغه نیوز وخت کې دغه اف یو جي جوړېږي چې دې ته موږ تاسې بیا وروسته نور نومونه هم اخلو چې موږ تاسې دې ته وایو لیکویډیټي وایر دی نو دا موږ تاسې بیا وروسته نور بحث هم کوو خو اوس تاسې دومره زده کړئ چې دغه اف یو جي چې د موږ تاسې سره د مقناطیس په څیر باندې کار کوي او بیرته مارکیټ دا ځان طرف ته کش کوي صحیح ده چې کله دغسې اف یو جي جوړه شي کوشش که مارکیټ چې راشي بیرته دغه اف یو جي ته د اف یو جي ډکه کړه او بیا مارکیټ پورته خپل مسیر ته ادامه ورکړه صحیح ده. اف یو جیانې موږ تاسې سره په دغه شکل باندې هم جوړېدلی شي صحیح ده چې په همدې ځای کې ګوره موږ تاسې سره ښکاره مثال دی ګوره دا وینې په دې ځای کې جوړه شوې ده اف یو جي نو دې ته هم موږ تاسې په دغه ډول اف یو جي ویلی شو دا ګوره د 4 هاور ټایم فریم اف یو جي ده ګوره په دې ځای کې هم دغه اف یو جي موږ تاسې لپاره جوړه شوې ګوره دا سور کینډل او بل کینډل ته دا شین کینډل جوړ شوی چې هر کله مارکیټ کې دغسې ډول اف یو جي جوړه شوه او قیمت راغی یو مهم آرډر بلاک ته نو ته دلته باید بای پوزیشن دپاره انټر شي او ټارګټ ستا همدا اف یو جي هم اوسي او نیکسټ ټارګټ هم اوسي ځکه مارکیټ خو دا اف یو جي هم ځان ته کش کوي که نه. اوس په دې ځای کې ګوره مارکیټ پورته تللی دی بیرته اوس په دې ځای کې دا کینډل جوړ شو او مارکیټ دې ځای ته راغی نو په دې ځای کې هم چې ته مارکیټ ته نه داخلېږي نو بیا به کله داخلېږي ګوره یو مارکیټ ستا 4 هاور آرډر بلاک ته راغی بل په دې ځای کې میګنیټک اف یو جي د مارکیټ باید دا راشي ګوره په دې ځای کې دا مکمل لیکویډیټي د ستا ټارګټ یې نه غځی دی او مارکیټ تا سره بولیش هم دی نو د دې نه ښایسته انټري بله تا ته نشي میلاوی دی نو په دغه شکل باندې موږ تاسې سره دغه اف یو جیانې هم کار کوه اوس ګوره دا هم اف یو جي ده دا هم اف یو جي ده موږ تاسې سره او دغه د درې کینډلونو په منځ کې هم اف یو جي ده په دې هیله چې د آرډر بلاک اف یو جي موضوع باندې تاسې یو څه نور هم پوه شوي یاستئ. اوس به راشو او بریکر بلاک باندې به موږ تاسې خبرې اوس موږ تاسې خبرې کړو په بریکر بلاک باندې ګوره بریکر بلاک موږ تاسې ته اول باید دا زده کړو چې بریکر بلاک ویل کېږي څه ته یا بریکر بلاک څه شی دی. تر ټولو لومړی کله چې موږ تاسې سره یو آرډر بلاک مات شي نو دې ته موږ تاسې بریکر بلاک وایو صحیح ده. کله چې موږ تاسې سره یو آرډر بلاک مات شي یا پیل شي یا ناکامه شي نو دې ته موږ تاسې وایو بریکر بلاک چې دا اوس موږ تاسې سره بریکر بلاک شو. اوس راځئ زه دلته تاسې ته ښیم عموما موږ تاسې لومړی دا زده کړل چې موږ تاسې سره بریکر بلاک چې کله یو آرډر بلاک موږ تاسې سره مات شي دې ته موږ تاسې وایو بریکر بلاک چې دا موږ تاسې سره بریکر بلاک دی. بریکر بلاک هم موږ تاسې سره په دوه ډولونو سره جوړېدی شي هم د بای حرکت دپاره جوړېدی شي هم د سیل حرکت دپاره جوړېدی شي. مطلب دا چې موږ تاسې هم بولیش بریکر بلاک لرو هم بیریش بریکر بلاک لرو. اوس به راشو او زه به تاسې ته دغه په چارټ کې وښیم یا به په دغه رسامۍ کې تاسې ته وښیم چې دغه ځای اوس موږ تاسې سره بریکر بلاک راځي دا بای بریکر بلاک دی بای پوزیشن دپاره او دا سیل پوزیشن دپاره بریکر بلاک دی. انشاءالله تاسې به پوه شئ. تاسې په کتابچه یا په نوټ په هر څه کې چې تاسې ځان سره لیکئ د بریکر اړوند صرف دومره ځان سره ولیکئ چې بریکر بلاک چې کله موږ تاسې سره یو آرډر بلاک مات شي نو دغه زموږ ستاسې دپاره څه شی دی دغه زموږ ستاسې لپاره بریکر بلاک دی چې کله آرډر بلاک مات شي دا زموږ ستاسې لپاره بریکر بلاک دی او بریکر بلاک هم موږ تاسې سره په دوه ډولونو جوړېدی شي چې یو بای پوزیشن دپاره بریکر بلاک یعنې بولش بریکر بلاک او بل د سیل پوزیشن دپاره یعنې بیریش بریکر بلاک هم موږ تاسې سره جوړېدی شي. کله چې موږ تاسې سره بولش آرډر بلاک مات شي یعنې مطلب د بای پوزیشن دپاره چې کوم آرډر بلاک موږ تاسې لرو او هغه مات شي نو دا په اصل کې یو بیریش څه شو یو بیریش بریکر بلاک شو صحیح ده
چې کله موږ او تاسې سره مارکیټ ښکته طرف ته روان یو په دې ښکته طرف کې موږ او تاسې سره ارډر بلاک جوړیږي او هغه مات شي هغه بیا د بای پوزیشن دپاره موږ او تاسې سره کوم بریکر بلاک جوړیږي هغه زموږ او ستاسې دپاره بیا بولش بریکر بلاک جوړیږي صحیح ده په الفاظو کې شاید لږ غلط شم خو تاسې اخذ ترې وکړئ اوس به راشم او په رسامۍ کې بیا تاسې ته وښیم تر څو تاسې په دقیق شکل باندې په هغې باندې پوه شئ اوس مارکیټ موږ او تاسې سره څه چل دی مارکیټ موږ او تاسې سره پورته روان دی مارکیټ راغی دلته له دې ارډر بلاک نه څه شو سپورټ شو بیا مارکیټ په دې ځای کې پورته حرکت وکړه چې کله حرکت وکړه په دغه مسیر کې تاسې ګورئ موږ او تاسې لپاره یو څه شوی دی یو ارډر بلاک پرېښی دی صحیح ده دغه ارډر بلاک موږ او تاسې لپاره مارکیټ څه کړي دي مارکیټ دغه ارډر بلاک موږ او تاسې لپاره پرېښی دی زه به راشم او د دې رنګ به دغه ته واړم چې اوس موږ تاسې چې بای پوزیشن نیسو نو موږ ستاسې دپاره ارډر بلاک څه دی ارډر بلاک دا ځای دی صحیح شو موږ تاسې بای پوزیشن په دې ارډر بلاک نیسو خو مارکیټ څه چل وکړه مارکیټ راشي او زموږ ستاسې همدغه ارډر بلاک چې که ارډر بلاک زموږ ستاسې مات که په دغه شکل باندې زموږ ستاسې ارډر بلاک مات که او مارکیټ لاړ شي ښکته طرف ته چې کله زموږ ستاسې دغه ارډر بلاک مات شو په دې ارډر بلاک باندې خو به موږ او تاسې څه ډول پوزیشن نیوی په دې ارډر بلاک باندې خو موږ او تاسې بای پوزیشن نیوه که نه بای پوزیشن په دې ارډر بلاک خو چې کله دغه ارډر بلاک مات شو نو دغه ارډر بلاک اوس بریکر بلاک ته واوښت صحیح شو اوس دا موږ سره څه شو دا موږ او تاسې سره بریکر بلاک شو او څه ډول بریکر بلاک شو د سیل پوزیشن دپاره موږ او تاسې لپاره بریکر بلاک شو نو مطلب دا شو چې بولش ارډر بلاک موږ چې کله مات شي نو دې ته وایو موږ او تاسې بیرش بریکر بلاک یعنی بولش ارډر بلاک چې کله مات شي نو دی اوړي بیرش بریکر بلاک ته صحیح یعنی بیرش بریکر بلاک ته چې کله کوم ارډر بلاک باندې تاسې انټري کوله بای پوزیشن انټري تاسې په بای پوزیشن ارډر بلاک باندې تاسې بای پوزیشن انټري کوله او دا مات شو دغه د بای پوزیشن کوم ارډر بلاک چې مات شوی په دې ارډر بلاک باندې به ته اوس سیل دپاره پوزیشن نیسي او دا ستاسې دپاره د سیل دپاره یو بریکر بلاک دی یا بیرش بریکر بلاک دی صحیح ده زه به راشم او دا موږ سره اوس څه شو دا خو مخکې موږ سره ارډر بلاک و چې کله مات شو دا زموږ ستاسې لپاره بریکر بلاک شو د سیل پوزیشن دپاره زموږ ستاسې لپاره بریکر بلاک شو یا موږ تاسې لپاره بیرش بلاک شو صحیح ده بیرش بریکر بلاک شو اوس مارکیټ څه چل که مارکیټ راځي او همدغه ته ستا دغه ته راځي بریکر بلاک ته بیرش بریکر بلاک ته چې په دې باندې ته کولی شي سیل پوزیشن ونیسي مارکیټ خود یې راځي همدغه بریکر بلاک ته چې کله بریکر بلاک ته راغی بیرته له دې مسیر څخه مارکیټ ښکته حرکت کوي صحیح ده مارکیټ په دغه شکل باندې ښکته حرکت کوي زه به دې کینډل سره ته واړم تر څو تاسې بیا په ښه شکل ورسره پوه شئ نو دغه موږ تاسې دپاره څه ډول بلاک شو دا د دې ځای نه مارکیټ ښکته طرف دی په چارټ کې هم تاسې ته ښیم نو په دغه شکل باندې مارکیټ موږ سره څه کېږي مارکیټ موږ تاسې سره حرکت شروع کړ ټیک شو اوس راشم دلته به نور چارټ هم رسم کړم او بیا به زه تاسې ته نور مخ ته لاړ شم صحیح شو نو دغه موږ تاسې لپاره څه شو دا موږ سره ارډر بلاک و د بای پوزیشن دپاره چې کله مات شو د اوس په دغه دا ووښت چې کله ارډر بلاک مات شي نو دا ووښت بریکر بلاک ته اوس په دغه بریکر بلاک باندې به موږ تاسې څه نیسو بیا به موږ تاسې په دې باندې سیل پوزیشن نیسو په دغه ترتیب باندې ښه اوس راځم او یو څه نور معلومات هم تاسې ته در کوم ښه اوس به زه دلته راشم او دلته به لږ نور معلومات هم تاسې ته درکړم او زه به ویډیو سټاپ کړم او تاسې به په دې موضوع باندې نور هم پوه کړم په خیر دلته تاسې ګورئ اوس چې موږ تاسې بل سیل پوزیشن نیسو هغه په دغه کوم حرکت چې شوی دی په دې حرکت کې به موږ تاسې په دغه ارډر بلاک باندې نیسو که نه ځکه موږ ستاسې دپاره اوس بل ارډر بلاک چې دی دغه دی یعنې سیل پوزیشن دپاره زموږ ستاسې ارډر بلاک دغه ځای دی زه به د دې رنګ څه کړم د دې رنګ به زه چینج کړم تر څو تاسې ته ښکاره شي اوس موږ ستاسې دپاره د بل پوزیشن دپاره ارډر بلاک دغه دی یعنې موږ تاسې چې سیل پوزیشن نیسو په دغه ارډر بلاک باندې بیا نیسو که نه اوس په دې ته زه چې د ارډر بلاک شو موږ تاسې سره اوس چې موږ تاسې سیل پوزیشن نیسو په دغه ارډر بلاک باندې موږ تاسې نیسو مارکیټ په راځي مطلب په دغه کله چې دغه ارډر بلاک ته راغی په دغه شکل باندې به موږ تاسې په دې باندې سیل پوزیشن نیسو زه به راځم دا تاسې ته که ویډیو اوږدېږي هم پروا نه کړه تر څو زه یې تاسې ته وښیم او تاسې بیا مشکل سره مخ نه شئ صحیح شو دا زموږ ستاسې لپاره څه شو دا زموږ ستاسې دپاره د سیل دپاره ارډر بلاک شو ټیک شو نو مارکیټ چې کله دغه ارډر بلاک ته ورسیږي مارکیټ به بیرته څه وکړي مارکیټ به بیرته ښکته حرکت وکړي ټیک شو نو اوس به زه راشم او مارکیټ ته به لږ ښکته حرکت ورکړم تر څو تاسې په دې موضوع باندې پوه شئ او بیا په آینده کې ستونزه یا مشکل سره مخ صحیح شو دا اوس موږ ستاسې لپاره سیل پوزیشن دپاره ارډر بلاک دی صحیح ده مارکیټ همداسې څه وکړل مارکیټ همداسې ښکته راځي په دغه ترتیب سره ټیک شو په دې ترتیب سره مارکیټ ښکته راغی صحیح شو
او په دغه مسیر کې موږ ستاسې دپاره یو بل شی پرېښود، یو بل ارډر بلاک پرېښود. صحیح ده؟ زه به راشم او دا به ارډر بلاک موږ تاسې په ګرسامي که څه غلط وي پروا نه کړه، خو چې صرف تاسې هغه موضوع ستاسې کلیر شي، صفا شي، ذهنیت مو ورسره. نو اوس دلته موږ تاسې فرض کړئ چې دا موږ ستاسې لپاره څه شی دی؟ دا موږ ستاسې لپاره یو بل ارډر بلاک دی. صحیح شو؟ دا زموږ ستاسې لپاره یو بل ارډر بلاک مارکیټ څه که پرېښود، دې ارډر بلاک ته لاړ، مارکیټ ښکته راغی، ټارګېټ ستاسې دغه ځای و. اوس مارکیټ څه وکړل؟ مارکیټ دلته بل ارډر بلاک پرېښود، په دغه مسیر کې مارکیټ بل ارډر بلاک پرېښود. صحیح ده؟ دغه دی ستاسې دپاره ارډر بلاک. اوس چې بله انټري تاسې نیسئ نو په دې ارډر بلاک باندې به نیسئ سیل پوزیشن. خو مارکیټ څه چل وکړه؟ مارکیټ له لاندې طرف نه لوړ طرف ته حرکت وکړي، په دغه شکل باندې لوړ طرف ته حرکت وکړي. چې کله لوړ طرف ته حرکت وکړي مارکیټ، په دغه ځای کې راشي مارکیټ او ستاسې همدغه ارډر بلاک څه کړه؟ همدغه ارډر بلاک ستاسې پیلډ کړه یا ستاسې دغه ارډر بلاک څه شي؟ ناکام شي. چې کله دغه ارډر بلاک د سیل پوزیشن ارډر بلاک و ستاسې که نه، دغه سیل پوزیشن ارډر بلاک دې ته به دا سور رنګ ورکړم تر څو تاسې په دغه ارډر بلاک باندې پوه شئ. دغه ارډر بلاکونه ستاسې د سیل پوزیشن دي. صحیح ده؟ نو دا موږ تاسې لپاره څه شو؟ دا موږ ستاسې لپاره بای پوزیشن دپاره ارډر بلاک و، خو بریکر بلاک ته وغوښت، د سیل دپاره پوزیشن په دې موږ تاسې نیو. صحیح شو؟ اوس دغه زموږ ستاسې ارډر بلاک و چې اوس بله سیل انټري موږ نیوی، خو په دغه ارډر بلاک مو نیوه که نه. اوس مارکیټ څه چل وکړه؟ مارکیټ راغی او زموږ ستاسې دغه ارډر بلاک یې څه کړه؟ مات کړه. چې کله دغه ارډر بلاک مات کړه، یعنې مطلب دا چې د ښکته حرکت لپاره چې کوم ارډر بلاک درلوده، یعنې بیرش ارډر بلاک چې کله موږ تاسې درلوده، هغه مارکیټ موږ تاسې سره مات کړه، نو دا زموږ ستاسې بولش بریکر بلاک شو. صحیح شو؟ څه ډول بریکر بلاک شو؟ اوس دا زموږ ستاسې بولش بریکر بلاک شو. دا زموږ ستاسې لپاره یو بولش بریکر بلاک شو. د دې رنګ بس بیرته تغییر کړم دغه رنګ ته تر څو تاسې له دې سره پوه شئ. اوس په مارکیټ څه چل کړه؟ مارکیټ په بیرته په دې ځای کې لږ یو څه ښکته راشي. دا رسامي کې ځکه تاسې ته ښیم چې تاسې بیا په دې موضوع کې مشکل مارکیټ راځي دې ځای ته. صحیح شو؟ دې ځای ته راغی او له دا زموږ ستاسې لپاره اوس بیرش ارډر بلاک و، چې کله بیرش ارډر بلاک مات شو دی ووښت بولش بریکر بلاک ته. صحیح ده؟ اوس په مارکیټ په دې ځای کې بیرته په دغه شکل باندې لوړ طرف ته حرکت شروع کړه. صحیح شو؟ دا په لوړ طرف ته به د حرکت په دغه شکل باندې. نو په دې هیله چې تاسې د بریکر بلاک په موضوع باندې یو څه پوه شوي یاستئ. صحیح ده؟ دا په دغه شکل باندې بیرته مارکیټ په دغه شکل باندې حرکت وکړه. اوس راځم او یو څه تشریح نوره تاسې ته در کوم تر څو تاسې په دقیق شکل باندې پوه شئ. ګورئ موږ تاسې ولوستل چې بریکر بلاک لومړی باید تاسې دا زده کړئ چې کله موږ تاسې سره یو ارډر بلاک مات شي، دې ته موږ تاسې وایو بریکر بلاک. صحیح شو؟ دا سره په نوټ یې په کتابچه کې ولیکئ. کله چې موږ تاسې سره بولش ارډر بلاک مات شي، دې ته موږ تاسې بیرش بریکر بلاک وایو. صحیح ده؟ کله چې موږ تاسې سره بیرش ارډر بلاک مات شي، دې ته موږ تاسې بولش بریکر بلاک وایو. صحیح ده؟ د بریکر بلاک اړوند دومره خبرې زده کړئ. اوس راځو او دغه کوم چارټ چې ما ډیزاین کړی دی په دې باندې به یو څه نورې خبرې وکړو او بیا به یو څه په چارټ کې تاسې ته وښیم. ویډیو اوږده هم شوه خو دا ویډیو ستاسې لپاره فایدهمنده ده، حتما یې نور ملګرو سره هم شیر کړئ. اوس مارکیټ په دغه ځای کې موږ تاسې سره په دغه شکل باندې څه کوي؟ په دغه شکل باندې موږ تاسې سره حرکتونه کوي. مارکیټ پورته طرف ته روان دی، راغی مارکیټ ارډر بلاک ته. چې کله ارډر بلاک ته مارکیټ راغی، په دې ځای کې پورته حرکت وکړ. په دې حرکت کې موږ تاسې سره یو بل ارډر بلاک پرېښود، خو مارکیټ راغی او دغه ارډر بلاک یې فیلډ کړ، دغه ارډر بلاک یې ناکامه کړه. چې کله یې ناکام کړه دغه ارډر بلاک، دا د بای پوزیشن دپاره ارډر بلاک و. نو اوس د دغه ارډر بلاک څخه موږ تاسې لپاره بریکر بلاک جوړ شو. د سیل پوزیشن دپاره به اوس موږ تاسې په دغه بریکر بلاک باندې پوزیشن نیسو. مارکیټ راغی دغه بریکر بلاک ته، له بریکر بلاک څخه ښکته لاندې حرکت وکړ. په دې مسیر کې موږ تاسې لپاره بل بیرش ارډر بلاک پرېښود یا د سیل پوزیشن ارډر بلاک یې پرېښود. چې مارکیټ راغی په د ارډر بلاک باندې بیا خلکو ته انټري وکړه او مارکیټ چې په دې حرکت کې لاړ، یو بل ارډر بلاک یې پرېښود. چې موږ تاسې اوس باید په دغه ارډر بلاک باندې څه وکړو؟ په دغه ارډر بلاک باندې موږ تاسې سیل پوزیشن ونیسو. خو مارکیټ راغی او دغه ارډر بلاک یې بیا ناکامه کړه. چې کله زموږ ستاسې د سیل پوزیشن ارډر بلاک مات کړه، نو دې څخه جوړ شو د بای پوزیشن بریکر بلاک. صحیح شو؟ له بیرش ارډر بلاک څخه جوړ شو بولش بریکر بلاک. مارکیټ په دې ځای کې لاړ، ستا ارډر بلاک یې مات کړه. چې کله یې ارډر بلاک مات کړه، بیرته په دې بریکر بلاک باندې ته انتظار وکړه. مارکیټ چې ورته راغی په دې ځای کې ته بای پوزیشن ونیسه او له مارکیټ سره یو ځای او ټارګېټ ستا دغه های شو. نو په دې هیله چې تاسې د بریکر بلاک په موضوع باندې پوه شوي یاستئ، یو څه مو په ذهن کې نښتي وي. موږ تاسې سره بای طرف ته حرکت کړی، بیا مارکیټ په دې ځای کې ښکته راغلی او په دې ځای کې بیا لوړ حرکت کړی.
په دغه ځای کې چې کوم لوړ حرکت موږ او تاسې راشوی په دې ځای کې موږ او تاسې دغه سور کینډل چې دا زموږ ستاسې لپاره څه دی ارډر بلاک دی صحیح ده دا زموږ ستاسې لپاره ارډر بلاک دی خو دغه ارډر بلاک په دې ځای کې څه شوی دی په دې ځای کې مات شوی دی چې کله مات شوی دی نو دا زموږ ستاسې دپاره لاړ څه شو موږ ستاسې لپاره بریکر بلاک شو صحیح ده نو دلته اوس موږ تاسې په دې ارډر بلاک باندې چې مارکیټ دې ځای پورې ښکته راغی دا ارډر بلاک موږ ستاسې لپاره مات شو نو اوس زموږ ستاسې دا څه شو زموږ ستاسې دا بریکر بلاک شو صحیح ده چې دغه مارکیټ راغی بریکر بلاک ته او له بریکر بلاک څخه ښکته لاړ که چېرته تاسې نور داسې ډاون کړئ ګورئ دې ځای کې بیا همدغه بریکر بلاک څخه راغلی دی او له همدې ځای څخه مارکیټ انټري اخیستې او مارکیټ ښکته راغلی صحیح ده نو په دغه شکل باندې بریکر بلاک موږ او تاسې سره کار کوي زه راځم لږ یې په چارټ کې نور هم تاسې ته ښیم خو ګورئ مارکیټ په دې ځای کې دلته په دغه شکل باندې خپل های به اخیستی صحیح ده چې کله های موږ سره واخیستل شي نو دغه اوس موږ سره های اخیستل شوی که نه د دې مارکیټ او دلته موږ او تاسې لپاره چې دی دلته زموږ ستاسې لپاره ارډر بلاک دی دغه ارډر بلاک ټارګېټ په بل های که نه صحیح شو بل های به د ده ارډر بلاک ټارګېټ وي خو چې کله دغه ارډر بلاک مات شو نو اوس همدغه ارډر بلاک موږ ستاسې لپاره څه شو بریکر بلاک شو په دغه بریکر بلاک باندې به اوس موږ تاسې سیل پوزیشن څه کړو سیل پوزیشن نیسو په دغه شکل باندې تاسې کولی شئ دغه بریکر بلاک چې کړئ بریکر بلاک رسم کړئ صحیح ده تاسې کوشش وکړئ په نورو ټایم فریمونو کې وګورئ په هر ټایم فریم کې دا تاسې سره راتللی شي عموما دا بریکر بلاک په 15 منټ په 1 هاور ټایم فریمونو کې ډېر ښایسته جوړیږي صحیح ده